او سوال کړی دی وی یو کس دا خبره کوله چې حدیث کې دې سره غلي دي چې څوک حج را سوت کول کی نو دی به جنت ته به حساب زی چې دا حدیث صحیح دی وکنه جواب یو خزه بار بار ویم چې زما دې سیرونه خويندې خوخي چې هغه دې چانه حدیث وره به د علماو نه ته پوس کی طریقه دا ده عوامو ته کو څوک دا وی چې حدیث کې راغلی دي حواله سره ذکر نه کوي که حواله ته ذکر هم کوي دې د حواله نه څه خبر دی استاد یو کس وی صحیح بخاری کې دي راغلی دي نو تاسو یې صحیح بخاری ټول کتلی یاد دی تاسو ته به بار سړي سره جګړه کوي صحیح بخاری کې دي او هغه نه نو ډېر احتیاط کوي ډېر احتیاط ځکه دا علم ډېر لوی برکت دی ډېر لوی رحم د الله دی یعنی زه هم د عوامو ته که دې به خوږ اواز کې یو آیت وي که نه خوږ اواز کې ورته د عربۍ یو خبر وکړه که نه دوی به ماشاءالله دومره خوږ اواز یې وکړو تلاوت یې وکړو خو زه بل شان تلاوت یې وکړو دې خبرو هم نه لري چې هغه قرآن نه دی ویلی هغه د عربۍ یو خبره کوله دا جهالت نو یو طرف ته دې جهالت ته وګوره بل طرف ته دې علم ته وګوره چې کومه خبره راشي مخې له تا ته پته وي چې آیا دا الله کړی ده او که نه آیا دا پیغمبر کړی ده او که نه نو دې رڼا ته وګوره او دې تیرې ته وګوره څومره فرق دی دا قسمه حدیث څه ووایم یاره دا حدیثونو په مشهورو کتابونو کې خو ما نه دی لیدلی نه په ضعیف سند دي چې چا ذکر کړی چې یاره ضعیف روایتونه وایي بعضو علماو کتابونه لیکلي نو دا بې سنده روایت دی بې اصله دی بې سنده نه بې اصله ها دوه حدیثونه راغلي دي حجر اسود باره کې صحیح حدیثونه یو امام ترمذی راوړی عبدالله بن عباس وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې چې قیامت په ورځ به د حجر اسود ژبه خبرې به کوي يشهد على من استلمه بحق گوئی بکی ده هر آغا چا ده پارا چی چا خکول کرده یا بلاس راخ کو ده ده فضیلت سی حدیث که ثابت دویم امام ترمیزی ده حدیث را وڑه ده امام ترمیزی را وڑه چی عبدالله بن عمر یو پیر دیر کوشش کو چی ده حجی رسوت خکول کی او بیا دا رکن یمانی باندې لاس راکاږي رکن یمانی پیژنې که نه کم ګوټ دی حجر اسود نه مخکې چې کم ګوټ راځي او ډېر کوشش یې کو خلکو ته یې وی یا ابا عبدالرحمن انک تزاحم علی الرکنین ابو عبدالرحمن ته ډېر کوشش کوي چې په دې دوو ګوټونو باندې لاس راکاږي نو هغه ورته وی وی که زه دا کار کوم نو ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه یو خبره اورېدلې ګوره د هغوی هر کار دلیل په رڼا کې دی ما دا اورېدلې د رسول صلی الله علیه وسلم نه چې ان مسحهما کفاره للخطایا په دې دوو ګوټونو باندې لاس راښکوده دې سره الله ګناهونه ریجي دا صحیح حدیث دی شیخ الباني هم صحیح کړی امام ترمذی راوړی نو څو فضیلتونه شو دوا کم کم نا گوائی با کئی گوائی با چا بارے کیور کئی چی چا خکول کڑے چا پیلا سر رکھو دے دوے ما گناونو سر ریجی سر دے رکون یمانی دے مسا کولو دا اگیم دا فضیلت شو طور وی وی ما یو یتیم دے یو یتیم کفالت کڑے دے اوزے کوشش کوم چې زه پې خرچه وکړم هر څه وکړم او د خپلو بچو په شان ورته ګورم خو د دې یتیم څه خپلوان دي بعض هغوی کله ناکله راشي او ما له پکې خرچه راکړي چې دا به دله ورکوي کله برایي څوک خبر شي لکه ملګري چې دوی سره کور کې یتیم دی هغه هم ښه خلک شته دنیا کې راشي یاره وروره د یتیم له به زموږ د طرفه دا ورکوي سوال دا دی چې دغه پیسې موږ راوالو د خپلو پیسو سره یو ځای کړو د کور هغه خرچې پې چلو کله هغه پیسې د هغې نه زیاتې شي
داغه خرچی نه کوم خرچی چې موږ پاګه کوو کله داغینا خرچی سي پی سي سي شي زیاتی نو دا به جایز یو کنه جواب دا یاد کا چې دې کې هیڅ حرج نشتی که څوک یتیم لویی او بل مسلمان راځي او هغه سره بګي بره خالي او پی سي ورکی دې دا پی سي اغستیش کچرته هغه داغه پیسو امریکا می چی دے پاگوی لگئی نو بیا خو سہارا جنش دی لکہ دے پو یتیم بانی زر روپی لگئی او زر روپی دل چاو ورک او دا دے زان لگو لگو لے صحیح شو اخر چا چی پو یتیم بانی زر روپی شوی واقع دا کستر طرف شو دا زر روپی دا شوی اس خبر ندا خوکو زیادی نو بیا بیدی یتیم لساتی یعنی لگی دلی زر روپی دی او تا تا ملاو شوی دو زر روپی دا دو زر دی لگولی چی؟ نیشی لگولی زر صحیح شو تا لگولی دی خو دو زر که زر زیادی پاتی شوی دا بتا دی یتیم لساتی چی بده بیا خرچه که